د خلکو توجه ورته پیدا شي د فایده ده. نو چې کم ځای کې مولانا صاحب نکره وي او افاده پکې وي مبتدا واقع کېږي. هغه دلته کې هغه کوکب انقد الساعه چې وي ستوري مات شو نکره ده، ولې مبتدا واقع شوه؟ فایده ده ورکې. فایده څه ده؟ تعجب خلکو کې. دویمه فایده سره د الله قدرت معلوم شو. درېمې سره توجه خلق ورکې. توجه سو فائدې شوې کمې کمې، تعجب دویم، د الله قدرت او دریم څه شی دی؟ دقه رنګې سلاسن دا درې دي. من کن حلاو اوخه حلاوت د ایمان، او درې دې توجه ورکا. درې څه ورکا؟ لکه توجه ورکا. دې دپاره مبتدا شو. درې سیزونه دي سلاسو خصال دا خو نه اعتراض جواب شو. من هغه سوچ وي دا درې واړه په ده کې وجه ده د اومند چا کی وی وی مونده یګه د ماضی دا حلاوت د ایمان لرا. الکا حلاوت د ایمان سبحان. نو بعد خلق د حلاوت نه حلاوت معنوي اخلی ساخلی، حلاوت حسی نه لکه چې خوک شی وقره. حلاوت معنوي ستوي استلزاز د طاعات تنا کی تل کله وی. اے مولانا تا تا چې په منزو درې کې ستا شوق ناراضه، حالانکہ دام دا بدن غذا تا شوق راضی کہ نہ راضی؟ واہ دا بدن غذا تا شوق راضی، او چکم شی بدن لتاوان ورکی چی زہر دے خلق تے نفرت کئی الوا خورا بل شی دا بدن غذا خلق و خوخی او چی تاوان ورکی زان تے ساتی. دا غننگی دا روح غذا نیکی دی او گناہ دا روح تاوان دے زہر دی او اصل خروح دی. نو دا بدن غذا اگی تا دے شوق راضی، دا روح غذا تا دے شوق نراضی. او چې بدل نه کم زهر تاوان ورکی نو هغې نه ځان ساتي، او د روح نه چې تاوان ورکی چې ګناه ځان دې نه ساتي. دا ولې ولې تاسو پوهیږم پاسان چې کم بدن جوړي جوړ او روغي، نو چې کیر ورکی خوان پې ورکوي که نه ورکوي، خواږه خوري خوان ورکوي که نه ورکوي، او چې کم بدن نه جوړي سفرۍ تبه وي، نو ډاکټر ورته وي ورکه کیر دې وي پړمې تیار ده نه. اکیر پخله تریخ لگی، اگه خوک شیه پخله تریخ لگی. نو دا خو خواگه دی، دا خو تراخه ندی. دا ولی دی انسان تا تراخه لگی؟ جواب را کوا هو ہے سلی نا جوڑه، جسمن نا جوڑه. یه لکه طالبان پویی گئی، برا طالبان پویی گئی چه انسان نا جوڑه، نو دا خواگه شیان ور تسخ کاری گی تراخه، او چه جوڑی خواگه و تخ کاری گی بیا خوری، او چې تراخه نه جوړی نخوره زما ته نفرت دی. چې کوم ورته پریز ډاکټر لیکلی هغې ته اړه کېږي، چې کوم ډاکټر ورته څه لیکلي پریز هغې ته شوق کېږي. اخو زهر دی ولې دا دې نه جوړه دی؟ دقارنګې دا روح دی چې روح کله جوړې وي نو طاعات خواږه خوراکونه دي د روح شوق یې ورته پیدا وي. نو رسول الله مبارک به ټوله شپه تلاوت کاو، اکثر اش پیادو ټول اکثر د حکم د کول می ورک اکثر هي زدش په تلاوت کو، حتا تورمت قدما او په به پر سیدلې، او صحابه او بریر ذات تلاوت نکول او منذنا به کول. او یو صحابي بل توي لك را ده منذرا باندې او کا ارحنا به ها دما می کا نغي په منذ ځان دما کو ولي روحي جوړو. نو دا طاعات په منزله ده خوږو خوراکونه دي، روح جوړ دی نو خوندور وته لګي. زموږ روح نا جوړه دی څه دی لکه نا جوړه دی، نو موږ ته دا خواږه طاعات څه ښکاري؟ تراخه راته لګي. اوس خو به پیش وی کنه. نو اوس دا درې صفتونه ځان کې پیدا کا، دا درې صفتونه ځان کې، نو روح بده جوړ شي. نو چې جوړ شي نو استلزاز د طاعات بدر ته حاصل شي. اوس هم پیش وی کنه چې دا درې صفتونه پیدا شي، روح بده سي چې لکه چاته طالبانو جوړ بشي، جوړ بشي کنه، جوړ شي څه حاصل شي؟ حلاوت. حلاوت نه مراد څه شي دی؟ لکه دا طاعات چې د روح غذا ده، دا برته خواږه لګي. او که دا درې دې پیدا نه کړل نو روح دې مریض دی، بیا برته دا طاعات خواږه نه لګي. اوس خو پیش وی کنه. نو د حلاوت د ایمان نه څه مراد شو؟ وایا وای خدایه زمارا طالبان پوه کې ته دې مراد شو استلزاز د طاعاتو حلاوت معنوي حسي نه
لیکن ذرا تخکل جواب حکم دا مولانا رشید احمد گنگوہی لکھے دے پہلا میں عدراری کے حوالہ در کوم مولانا رشید احمد گنگوہی حاشیہ لکھے دے لہ میں عدراری اگی کی لکھے اسوئی وی حلاوت حسی مراد دے وی حلاوت کمی مراد دے حسی یوازی معنوی ردوالا مراد دی حلاوت حسی ہم معنوی ہم معنوی حلاوت بم درتوی او حسی بمی بیاد دشمن مقابلہ کچی جنگے گے نو حسی مزہ بدل در کئی یو صحابی راغے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا لا دے وقتی مسلمان ندے وی اللہ رسولا ایمان روڑم او دل تورلم دے جنتا او ملشم کم خواب ازم وی جنتا کم خواب ازم علکا نو گوروس اگا حسی لذت تا گوروس تو رہ واقشتا وی ورلم پے چی ورغ شہید شو گورا اگا حسی اگا دا زان پرے کے دل وطا خوندہ ورخ کارے دل نو رسول اللہ مبارک فرمال اگا انسان چی عملی کمی بلکہ عملی نی منزم ندے کڑے روجیم ندے نیولے زکاة صدقات ندی ورکڑوں جنت تلال او یو بلا مورا یو بلا مورا دا حضرت سعد پنم یو صحابیو دا سعد پا نم گن کسان دی خود منگ پا تاریخ کی کتاسو اکت دے نو دے مشہور دے پا سعد اسود دے مشہور دے پا سعد تورو دا رنگانا او غریبا مو او دا افریقیو کتاسو افریقی خلق اولی دل داوی دا مخونم بل شانتی وی پا دے مخ دانیم وی غٹے غٹے دانی ایم وی پا مخ باندے او بل شانت گندی شکلو نمی چاگا خون بار روتی سڑے حیران شی جا خدا سنگا چاہ نو دے دے غریب پا دے مخ داغو نمو دا نیموے او دا شکل ام ظاہری ڈول ڈول ڈال برابر نو رنگ نم تور غریب مو نو یعوذ اللہ کے رسول اللہ مبارک تا نو کینا سوی دا اللہ رسول ما با جنت دان تفری دی پا جڑا شو ما با دا جنت حور قبول کی ما با اللہ زان تفری دی دا شکل خمال اللہ را کردے دے ما نا خلق نفرت کئی نرا سر ڈوڑے سوکے او دے خوری نزا ما پا جام سوکو بس کی نما سر سوک مجالہ سکی نو زد نن دیر خفے ما زیم چی مخلوق خدا ما نفرت کی اسے نا اللہ نفرتو نکی چی دا تور دو زختا و غردوے اسے نا جنت نفرتو نکی چی دا بمالا نرازی او اسے نا چی دا جنت حور زمان نفرتو نکی سو خزام نرا کی ناس ترا سر سوک نکی نو سب اوکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل اے سعدہ کچرتے زماو دا اللہ تابیداری دی اکڑا نو جنت حورے او اللہ با دی قبول کی زانتا با دی پریدی او با دی زدی با دی کی او کدیو نکڑا نفرت با دا نکڑے اللہ رسول مانا خود دنیا کے خلق دے نفرت دے اللہ کوئی ولی وعدت دے دلکی گی ویدہ اللہ رسول ما سر پیو جام سوکو بنس کی مثلا ناس تا سوک نکی خضا با سوک سورا کی وی دور شا یو صحابی و عمر ابن وحب رضی اللہ عنہ دا چاچی بلولا پیغلش رسول اللہ مبارک لبرادر دا ما لول پیغل دا کچالا ورکی ورکا دا دا یو لور و عمر ابن وحب او پیغلا وا نو رسول اللہ مبارک تیویلو وی ور شا عمر ابن وحب تا دا غلور پیغلا دا ما ورطیات کا زہ ادر لکو دی ورا چی ورا غی عمر ابن وحب تے دروازہ موالا اروت وی سلا ناغلے وی رسول اللہ مبارک ستالوری رشتے پسی را لے گئے اگر چی دتاو قتل وی یو منٹ خد تاو یا خد رسول اللہ مبارک زمان لرور رشتے لیے والک را لے گئے وی دیر اخر نکنا تراش دے شق البیت کیو گورا شق الباب کی خبال شق شکل لے زمان لور با گزارو نکڑی شی وسرا چی خدی او قتل ورطا خدی وی چی دا پیغمبر مبارک نخو زمان لور نچی عرص قربان خدا دا چی زمان لور دسر گزارا نشی کولی نو سبا بیا لور خپی نو پیغمبر مبارک بخپی نو خاون تا وی تا میرا بانیو کلال شا او رسول اللہ مبارک توا چی دلا بلا خدو گوری زمان لور لبل سوکو گوری ناغر آغی وی عمر ابن نوحا با نو دی ساعت دا وی خپکی گا ما تلال شا او طالب بل سوکو گوری زمان لور لبل سو دی غریب خپر آروان شو چی ما خوی چی مال سوک لور نراکی الوری پکور که دا خبری باوری دی مورتوی موری صدی وی دا طالب پیغمبر مبارکی و رشتر آلے گلی دا نوی بیا وی منگو اپس کلا وی ولی وی لوری کدی اولی دا جن با سر تیر نکی
تراشه و تو گونا لوری سوی وی موری وی مال چه پیغا ورشه زری واپس که زری واپس که جون زما ور سر تیریگی چه مال رسول الله مبارک کم رشترا لیگری دا قسم دی ما تا دری رو حسینان و نحسین دا دی واپس وی دا کارو شو پیغمبر مبارک تا غاق مکاو من کو بچه ستالا وجه بی وی دا کم گزار چه دی سنگراغی نبی ری صاحب دی علوی الله رسول وی کارو شو وی مهر بورکه وی مهر ستا وی مهر دی پیجنه وی دا یو سادر میری دا غریب صرف یو سادر و لنکر یو کمی سیم نو سپلیم نوی نوی دا سادر بتا چه کاغیل بورکه نو حضور پاک و تا ورش حضرت زبیر لا یو عبدالرحمن ابن عوف لدری صحابه و تا یاد کرد اغیل و عادت عثمان لا او ما ورت یاد کرد دو دو سوا درهم بدل درکی یو صحابی سر دو کورا ویستا دو کورا دی ویو ویو دلف ورکا ویسای ورمک کوری مشو او اغش پک سوا درهم ایراولل رسول الله مبارک و تاوی دا دری سوا تی لرکا او دی سادر کوری و تلدا دی دا خز محر شو او لارش پا دی دری سوا دا قواد سامان والا کٹوی سمسے خذ لے جوڑا جامع والا زان لوالا کہ وعدہ دل بندو بسو کرو خوشحالش چھے لار بازار تا دکان تا اخت دری سو روپے درہم اگے زان لگوٹا کر کے دا خذ مہر او پا دری سو سودا کئی دا وعدہ دے کے منادی آوازو کرو نمامو ڈنگی دا نغارا خود مبخا رسول اللہ مبارک پلان کے علاقے تا جہاد للا چه چا سر سامان جنگ خپلی پده شر او اسو سر خپلی نو لار دیشی او که چا سر سامان جنگ خپل نی ندید گوازی وارد سانی ولی شو پنی ولی ادرید منادی بیا وازو که دی لگرا رستو شر دکارنا دریم زلی وازو که دی سوی وی خواه پیغمبر مبارک بده تورو پامیانس که ولاری او سعد بخد سر پروتی دا چه تکی دیش بس لار اسے واغش پاش پک سوا دیر غم تورے واغش تا اسو تورا دا جنگ سامان او یو نقاب واغش تا دا روبن مندیوی دی صرف سترگی اخکاری دی باقی مخی پٹکا دی پیغمبر مبارک غصه نش لار میدان دا سی وقتی ورورس چی جہاد شروع شو ناشنا جنگی اوکا زبردست جہادی اوکا دا سی دا دشمن پری اویستے صحابہ حیران دی دا سنگ صحابہ ہی سوگنا و مسلم دی دکہ منگے نہ پیجن حضرت علی رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لراغے وید اللہ رسولہ یو نو مسلم را غلے دی خود دنیا کافرانی مردار کرد وی تاسوی نہ پیجن ہے وینا وی کم یو دی وی آغا اس باندے دی دلہ سوچت کرے یو کافر سر پا مخابلہ کیو نو پیغمبر مبارکی اللہ سولی دو الکدا خو سعد دے دے جوڑا غدا واد پ پیسو سامان غشت تیرو جہاد ورشه وته وایا کہ تہ سعد ما ورتیا حضرت علی رضی اللہ عنہ ورا غے وته یلکا رسول اللہ مبارک فرمائے کہ تہ سعد سرے وڑا تھا دی درمیان کہ او کافر سر پ مقابلہ کی شو کہ پ مقابلہ کی شو بس اگر کافر پہ گزارو کو دی مولگی دا اسے مولگی او دا اسن لری پڑ مخے پرے وا او وینه شول روان دی سیلا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې اوکت ورمنډه کړ او روچت یې کو دی خپل غیک کیونه او خپل مبارک صادر دی وینه پاکی او خاور یې ته پاکی او دقه سي د وینو شولې دی خپل سینې سره جخت کړ او دسه چلو کو د مخ راوالو رسول الله مبارک تا ودا اللہ رسول جنت بم قبول کی اللہ بم قبول کی دا جنت حور بم قبول کی دا صف افسوس دنیا کے خود چا قبول نکلا رسول اللہ مبارک پر تو فرمائی اے سعدہ زما دے پا اغزات قسمی کہ زما ساد چا پلاس کے دا چہ زب دا قیامت پر استال دا خدے پا دربار کے گوئی کوم او طالب الله جنت الفردوس ترکه دا خبر اکللا او داغی غریب نه د حضور پاک په غیک کې سالا
او چې سالاړه نو رسول الله مبارک مخ واړه وې خندل هغه وخت سره او چې هغه نه شو کولی وروسته بیا صحابه ته پوسو په الله رسول دا خود خندا وخت نو تا ولې وخندل مخ دې ولې واړو وې چې ما قسم اخوړو نو الله ما ته اخول او زما قسم یې رښتونه کا یو حوره وه او دلې د زما د حوض کوثر نه اوبه راغلولې نو ما له خندام را له خوشحاله شوم چې شکر دی زما قسم دی الله رښتونه کا او ما له حیا راله نو مخ به دې بل پواړه اوس رښتیا وایه دا استلزاز حسي دی که معنوي دی وایه اوس حسي دی هغه ته دا ځان شهید کول داسې ښکارېدل لکه چې ښه خوراک خوري حسن چې ښه خوراک خوري او تا ته خوند درکوي نو صحابو ته به جهادونو منځونو او صدقو دغسې خوند ورکو نو څوک وایي چې د دې حلاوت نه کم جماهیر وایي حلاوت معنوي معنوي څه ته وایي چې په ظاهر کې به خوندور نه روح به دې خوشحاله وي څه لکه روح به خوشحاله استلزاز طاعت به دې روح ته خوند روح دې جوړ شو خشته به ښکلي به ورته لګي لیکن ما څه وایي چې استلزاز معنوي هم دې وایا حسي هم دې لکه ډوډۍ چې خورې ته خوشحالېږي دقه په دې عبادتو به ته خوشحالېږي او د زهر چې خورې زړه دې ورته نه کېږي ګناه نه به دې دغسې نفرت دا دویمه خبره مولانا رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه دا په لامع الدراری کې حاشیه د بخاری دغه کې لیکلی او دا لومبه خو حافظ او عینی ټولو لیکلی دا مخکې دا حلاوت د ایمان بیا و مغزله خبره کوه د ایمان تشبیه ورکه د عسلو سره نو ایمان مشبه دی ذکر د مشبه چی ایمان دی مراد هم مشبه چی ایمان دی او په خپل نفس کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د عسل سره تشبیه ورکوي نو استعاره بالکنایه او حلاوت لازم د لوازمات د عسل نه دی ایمان له ثابتوي نو دا تخیلی شوا ان یکون احدها دا بیان شو احدها یا د ثلاثون بدل دی امرفو دا امرفو او یا خبر دا مبتدا مقدر دی ان یکون الله چه اللہ رسول دا اللہ بمحبوبی دیتا مما سواهما دا لون بے خستت دلتے او سوال کی گئی کہ دا دوالے پا یو زمیر کی ولی یو زیکلت مما سوا یو خطیب تقریر کاؤ نو سیوے من اطواع اللہ و رسوله فقد رشد و اهتدا ومن عصواهما ومن عصواهما فقد ضل وغوى نو پیغمبر مبارک او فرمایل بئس الخطیب انت ولی ذکر زو خدای دی په یو زمیر کې یو ذکر من اطوع الله ورسوله فقد رشد واهتدى دواړه جدا شو ومن عصواهما دواړه یو ځای شو فقد ضل وغوى وبئس الخطيب انت نو په یو زمیر کې دواړه یو ځای کړل بئس الخطيب انت نو موږ وایو چې دا په دې وجه پیغمبر مبارک نه دی ویل چې دواړه په یو کې یو ځای کړل ممکن ده چې هغه د پیغمبر مخ کې आवाज اوچت کړي یا ممکن ده چې پیغمبر راغی دله د خطبه څخه ضرورت وو دا د څه پته لګی چې د هما زمیر د وجه نه بئس الخطيب ویل یې لکه نه پوهیږي په خبره دا د څه پته لګی په دې وجه ویلې دی چې هغه د پیغمبر په مخ کې آواز پورته کړی یا د پیغمبر په مخ کې بې ادبي کړې ده یا د پیغمبر په مخ کې خطبه وایي نو ځکه بئس الخطیب اندې ویلې دی تا ته څه پته لګي کم ځای کې دی الله رسول به احبیده ته مما سواهما دلیل مې راته وختي وې قل ان کان آباؤکم وابناؤکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجاره تخشون كسادها ومساكن ترضونها ده سيد كده احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله وتربصوا حتى ياتي الله بامره ده بدول محبوب بي او ما اوج محبه موقوف لا ديوان دي يدي دي كده بم بيد سبب ده بمحبوبي ده ما سوانا نو چې دا محبوب شي تا نو د ایمان په خوند به پوه شي
دویم سوی سانیہا ان یحب المرء من کی سڑی سر لا یحبه الا للہ یواد سڑی سر نہ خد سر دنے کے خد سر عائشی صدیقی سر دا سی منہ منہ دا وجود دا حسن دا وجنا سر وجنا الا للہ ولی کما منہ چی دا مال دا وجنے چی مال ندر کی ختمے گی کما منہ چی دا حسن دا وجنے حسن ختم چی ختم کم چی دا احسان دا وجنے چی احسان نکی وایا ختم کم چی دا کمال دا وجنے کمال ختم او چی کم دا قرب دا وجنے قرب ختم چو خذلے طلاق ورک محبت سچو او چی کم اللہ دا پارے اللہ باقی دے نہ ختمے گی وایا کم اللہ دا پارے اللہ سدے باقی دے نہ ختمے گی دا محبت بمدائی میں میں زعبارت النس دا سمعلوم شوا چی بندہ سر امینہ کے اللہ دا وجنب کے نو اشارت النس دا سمعلوم شوا چی بندہ سر دا اللہ دا وجہ کے اللہ سر پتریق اولا بمینہ کے دلالت النس دے گوری اشارت النس امنا دے او درما خبر صدا ان یکرہ چی بدگلنی دا انسان چی واپس چی پا کفر کے ارتداد کما یکرہ ان یقذف فی النار تشبید معقول ورکی محسوس سرا چا سرا لکا اور تا غرزے کے گے بدگلنی دا بم بدگلنی اور ولی آدھائی لکا کفر سبب مفزیہ دا نار دے نو چی دادری سی پا تور در کے پیدا شو نو استلزاز دا توعات روح دے جوڑ شو نو توعات برت اللہ زیس خیاری گی او ما سوے معنوی حسی دوار استلزاز با پیدا شی یو اللہ و رسول تر ارچان من زیادہ نو گو رو زمین تقاضا صدا اطاعت کا نیا زمین تقاضا صدا تا اطاعت یو سلی وی ما اللہ و رسول سر ری ربین دا او تاعت دا اللہ و دا رسول نقیدا من در جنا تا ما سر ربین ای او ذر تیمور شپدانور ادرے گا او تو ادھرے دینو مین اشتا او کمار دے پا دینور ادھرے گو تے ملک پل کار پنورم ادھرے پتاو لگے کہ ما سر محبت نشتا محبت مقصد اطاعت تے بس نو اطاعت بکے پس پلا او دویم انسان سر بمینہ دے پینزو وجونا نکے دسو وجونا بکے اللہ دا وجر بغضم دا اللہ دا پارا دا براشی مخی بلکے تیر شوی دے پلوم بی باب کے چھے چا دا اللہ دا پارا مینہ اکلا فقط استقمل الیمان تیر شوی دے کنا او دریم سا کفر برا تشنیخ کاری زہر برا تشنیخ کاری زہر دا غرنگی کفر او یواد کفر نا چھے کم مفزی کفر تاری گناہونا مبرا تشنیخ کاری گی دا دری سبتون پیدا شو او تراشا مولانا سے مناسبت دباب سر واضح حضر کی دری سبتون حلاوت دا ایمان او اغفر زلور خبر عد دا شعب دا ایمان او قدر دریو او دویم ترغیب دا دی خستتون در کئی او دریم رد کئی پا مرجی او کہ تاسوائی توعات فیدہ نور کئی معصیت ضرر نور کئی دا لنبی دو توعات تی دا حلاوت پیدا کئی دری معصیت تی سڑی کفر تا اور تا بودی او بل سے شید ہے مولانا صاحب حسر پا خمسو کے نشتا اگا اشہر یا اہمی ذکر کی دا نور امراؤن او تراش مولانا صاحب دا حدیث نیو سو خبری وطلی یو خدا دے کہ تشبیح دا ایمان دا عسل و سرا تشبیح پا کلام کے ورکولے شے استعارہ روڑے دے شے یاوا او دویم سا چھے دے مولانا صاحب دا دے دریو خصلتون و فضیلت دا دے دریو خصلتون و فضیلت دے معلوم شو کہ اللہ و رسول تر بدا ارچانے من زیادہ کے بند سر من اللہ لکا وما اللہ مکا تابا میں شئی او کفر او دا کفر اسباب با کریح گانے کراہت مانا لغوی دخا دات معلوم شوا نور چانم تحصر پس راسو کی نشتا گوری خا دے وقت پیغمبر مبارک ترادری سیدونا مستحضر شوی دے بلتے تشبیح دا معقول دا محسوس سرا کما یک رہو ان یقضو فی النار دا معلوم ہے دا معقول محسوس سرا تشبیح ورکولے شئی او بل دے سا معلوم شوا بل دا کفر شناعت معلوم شو دا کفر شناعت معلوم شو بس بکو مولانا